अल्हम्दुलिल्लाह हम्दन तय्यिबन कसीरन कमा अमर व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु फिल खल्क़ि वल अम्र इरग़ामन लिमन जहद बिही व कफ़र व नशहदु अन्न सय्यदना व हबीबना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अल-मबऊस इलल अस्वद वल अहमर लितत्मीम मकारिमिल अखलाक ला युखलक़ु नबिय्युन बअदहु वला रसूलुन बअदहु वला उम्मत बअद उम्मतिही वला शरीअत बअद शरीअतिही वला किताब बअद किताबिही सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिही अल्लज़ीना हुम खुलासतुल अरबिल अरबाइ व खैरुल खलाइक़ बअदल अंबिया व हुम कन्नुजूमि फिस समाइ लिल इक़्तिदाइ वल इह्तिदा वहुम मफातिहुर रहमति व मसाबीहुल गुरर अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मा काना अलन नबी मिन हरजिन फीमा फ़रज़ल्लाहु लहु सुन्नतल्लाहि फ़िल्लज़ीना ख़लौ मिन क़ब्लु व काना अम्रुल्लाहि क़दरन मक़दूरा अल्लज़ीना युबल्लिगूना रिसालातिल्लाहि व यख़शौनहु व ला यख़शौन अहदन इल्लल्लाह व कफ़ा बिल्लाहि हसीबा मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व ख़ातमन नबिय्यीन व काना अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़्कुरुल्लाहा ज़िक्रन कसीरन व सब्बिहूहु बुक्रतन व असीला हुवल्लज़ी युसल्ली अलैकुम व मलाइकतुहु लियुख़्रिजकुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर व काना बिल मुमिनीना रहीमा तहिय्यतुहुम यौमा यल्क़ौनहु सलामुन व अअद्द लहुम अजरन करीमा या अय्युहन नबिय्यु इन्ना
वबश्शिरिल मुमिनीन बिअन्न लहुम मिनल्लाहि फज़लन कबीरा वला तुतिल काफिरीन वल मुनाफिकीन वदअ अज़ाहुम वतवक्कल अलल्लाहि वकफ़ा बिल्लाहि वकीला सदक़ल्लाहु व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। काबिल एहतराम जनाब सदर जलसा हज़रत मखदूम ज़ादा मौलाना एजाज़ुल हक साहिब दामत बरकातुहुम, अमीर जमीयत मौलाना फज़ल अली साहब, हज़रात उलमाए किराम, मुहतरम मुसलमान और कुकुरों के नास तो मैं दो दानन इज्तिमा लका संग चौड़ा दिसे दुरुश दसीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुनासबत माने मुनादिर शेरा मानवरान दा खबर हम मशवा जसीरतुन नबी दे ताल्लुक दे यो खास उरज़ द खास मियास दे या द खास काल सरल दे अमेरिका के होंगे और इस्तिलाह इस्तेमाल हो 24/7 यानी वो रोज़ और द हर रोज़ सदीरिश गटे न दे ताल्लुक 24/7 सरल और दैमा खबरदा जसीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमरा वसी और फराख मौजूदा जेदा तो मुफ्रेम और तो मुफ कालिब के बंदोल तो चांद बस्ता का खबर लगा खुमाला युद्रकु कुल्लुहु ला युद्रकु कुल्लु मा इन मदहतु मुहम्मदन बिमकालती वलाकिन मदहतु मकालती बिमुहम्मदी ज़ारता तूर दुनिया द मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहु कमा अकरहु मदहा व तारीफ का वलशु और नता हम को मस्ताकत पूरा दा अलबत्ता जितना 100 मिनट या यो घंटा या यो निम घंटा द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तस्किरो के दाद खपल जन तवे इस कीमत के ऊपर दोला द दवे घंटी कब्र मंजिलत का अल्लाह का नजर के देर ज्यादा जिक्र अल्लाह का महबूब तस्किरो की और जिक्र को वंद पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम नबवी जुबान तरविश काला दे दे तरविश तो कालो हर मिनट सीरत थे लोग पता सीरत बयान की कि तसलसल सर तरविश काला प्रकार की रोज उष्पा ब्याम हकपुर के देवशी उस सीरत के सशे नुदावरमाए कराम वही जिले सीरत के दाया दा बदल तबाव मगाबल दे असलन से उड़ा और क्या दा उलमा वही जिले अपने हाजिब वेली चिदा फ़अला दा मर्रत तबारी और फ़अला दा हालत तबारी नुदासिया वज़न फ़अला दे माना दा हालात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर जिदा सामने मुस्तकिल मौजूद है दे आरब ममालिक को यूनिवर्सिटी की द इस्लामियात या इस्लामिक स्टडीज ना अलावा यो बड़ डिपार्टमेंट हूं भी अगर तो वही डिपार्टमेंट ऑफ सीरा एंड सुन्ना तब
ځکه زما طالبان ټول خوښ وي ملیانو کې مې څوک خوښ وي څوک مې نه خوښ نو ما ته جاوید دا وویل ما د هغې وجه دا ده چې د طالب مادي خواهشات دي دی خو په سر کار نه لري او په چا کار نه لري هر چې ملا دی دی خو مادي ژوند ته راوتلی غریب په مصیبت اخته دی کله څه دین تېره کول کوي الله دې موږ د دین تېره کولو نه بچ ساتي تاسو ټول امین وایئ محترمونو پښتو کې ضرب المثل دی او وخت وسوځي بیا هم د پیتای نه ښایي نو که یو ملا ډېر هم ناکاره شي بیا هم د عامو خلکو نه ښایي بات دی جمعیت طلبه اسلام هغه دور کې یو مهم چلو دا کارونه داسې نه دي چې ته به نن تحلیل شروع کړي او سبا له به کار وشي دا تسلسل سره یو کانسپټ ته په دور روان وي نتیجه ډېره لیټ راوباسي زموږ هغه وخت پېښور یونیورسټۍ کې دا جدوجہد شروع کړو نو الحمدلله څه زمانه کړه هلته هم او بیا تاسو ته وایم چې ستاسو د جمعیت طلبه اسلام ما نه وړاندې صوبایي صدر چې هغه کله پروفیسر شو نو هغه شعبه سیره او سنه ما ته مبارکباد راکړه تحریک کامیاب شو ډپارټمنټ اف سیره اینڈ سنه په پېښور یونیورسټۍ کې واحده یونیورسټۍ چې د سیره او سنه په نام پکې ډپارټمنټ دی او دا درې غنډې کمال دی صحیح ده که نه لږ تېز وایي ما بله جمعه کې خلکو ته وویل ما دا خو د عقیدې مسله ده چې دا کائنات خدای پیدا کړي دي دا دنیا چا پیدا کړې ده لږ تېز دا پیدا موټر چا جوړ کړی دی جاپان چا جوړ کړی دی جاپان نو دا هغه متعلقه کمپنۍ نه موږ بیا بروشور غواړو پمفلېټ او لیفلېټ غواړو چې دی به اپرېټ کوم څنګه او چې څوک پورې د هغې یا بروشور باندې عمل کوي هغه ډېر ټیک ټاک چلېږي او که کله مو لږ تین تېره کړي چې هغې به اوبه له دې ځای کې واچوه تېل دې ځای کې خو زه دې ځای کې تېل اچوم هغه ځای پکې اوبه اچوم زه خپل نظام نافظ کوم نو نه صرف دا چې دا ګاډۍ به نه چلېږي انجن ته به له ګاډه ورکړي صحیح بیا به نوی انجن به ورته اچوي چې دا خو انجن تباه کړی دی نو دا دنیا الله پیدا کړې ده هغې مینوفیکچرر هم نه دی هغې انوینټر او موجود هم نه دی هغې خالق دی کریټر دی نو اوس دا خبره بالکل د انساني عقل خلاف ده چې دنیا کې جوړه کړې الله وي او نظام دې پکې د انسانانو چې روان وي د دې خبرې څوک نه جوړېږي او دا وجه ده چې اگر چې قانوندانان ډېر کوشش وکړي نظام ورکوونکي ډېر کوشش وکړي چې دا نظام او دا قانون دا پروډکټ وشي دا د خیر ورکړي خو چونکې د انسان اپروچ محدود او لیمیټډ دی هغه کاونټر پروډکټ وشي څه ورځې بعد هغه قانون لوی فتنه جوړه شي نو بیا هغه بدلې په یو بل باندې راځي اوس یو بل امینډمنټ لاندې اوس شلم راوړو نو دا په شلم نه درېږي صحیح شلم پسې یو بیا یوشتم راځي یوشتم پسې یو بیا دویشتم راځي دا سلسله روان دي محترمانو ناز مې کو ستاسو دې وکړي چې اوس سیرت دا احوال د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او لکه محدثین د علم حدیث مختلف تعریفونه کړي دي خو ما وایي د ټولو نه ښه جامع تعریف پکې د حافظ ابن صلاح رحمت الله علیه ځکه د نورو محدثینو تعریف اقوالو د نبی کریم افعالو د نبی کریم او تقریراتو د نبی کریم ته شامل دی کوم تعریف چې حافظ ابن صلاح کړی دی هغه د حضور علیه السلام شمائل او سیرت ته هم شامل دی او دی وجه شمائل ترمذی موږ د دور حدیث کې وایو که د ابن صلاح دا تعریف نه دی نو دی به موږ ته بیا سفر څه کوي یا به سیرت ډپارټمنټ جوړو یا به موږ ته فقه کې ولا ځای پیدا کړو یا به نحوه کې صحیح عزیزانو استاد ته عجیبه ښکاره شوه چې شمائل او به نحوه کې څه ځای پیدا کړي او مولوي صاحب تفریق کړو پیر شیرجاني مبارک کې دا حدیث نقل کړی صحیح عزیزانو نو هغه به استاد خدمت کې جو سیرت دا احوال رسول پاک صلی الله علیه وسلم دی اور دا هم بیانو څه دپاره لا تكن للخير واصفا وكن بالخير موصوفا صرف تعریف مه کوه کوشش وکړه ته څومره په دې کې عمل کولی شي مولانا صاحب وړاندې ذکر وکړو موږ نبي علیه السلام سره د عقیدت اظهار کوو موږ ورګرګې د عقیدت نه اول د عقیده اظهار وکړه لومړی د عقیدې نه شروع کړه عقیدې نه عقیدت ته لاړ شه او کوم ځای چې عقیدت د عقیدې نه وړاندې شي یا د شرک شکل واخلي یا د بدعت شکل واخلي دا به د زیاتې صحیح
چې عقیدت ته ورته د عقیدې په لاره که کوم ځای عقیده دې سیټ اساید کړه چې دا دې له پوره باندې کېدل بیا به راوالم اوس ربیع الاول دی اوس د عقیدت اظهار کوم نو اظهار عقیدت بدون عقیده یا به شرک فایده کوي یا بدعت فایده کوي عزیزان نو آج میں کوشش تاسو خدمت کې چې سیرت رسول پاک صلی الله علیه وسلم دا دې لپاره دی چې دا ما او تا عملاً خپل حضور اسلام والسلام فرمایل من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد کوم شی چې زما د دې دین سره تعلق نه صراحتاً نه دلالتاً نه اشارتاً نه ابتغاءً نه استنباطاً او اجتهاداً دا بیا بدعت وي خبره موږ یې ساتي ځکه اوس یو بل فکري خلکو له ولې بدعت صحیح یو بل فکري دا او څه خبره کې دی بدعت چې څه خبره کې او دغه مرګره کې راټینګ کړي چې بدعت او جامع تعریف ورته صحیح کته مرګره کې راټینګ چې مرګره په یو شی باندې ویلوي چې د حضور علیه السلام قول او عمل او نهي دا منبع او مصدر د دین دی سکوت نبی کریم صلی الله علیه وسلم یا نه عمل د حضور علیه السلام منبع او سورس د دین دی हमारे रसूल हाली पानी और किताब निकले यहाँ से बाजार में जुड़ा पड़े मुझे वो दिखा छोड़ देंगे ना छोड़ दो हाँ नबियान रसूल फक़ह वाली वक्त किताब वो लिख रहे थे मैं जब रसूल कानून और जूरिस्प्रूडेंस दर उसको जदीद अंदाज में पढ़ी दासर तक़ाज़े बकुरे के मावसरत मखदूम ज़ादा से दामत बरकात उन तज़िक्र को मैं दहर शाह से फिक्र दली वक्त पर अडीर लाज़िमी दे वाजिब दे ज़मान पर इस्तेमाल दहर शाह से फिक्र माने कि अल्लाह को इकले तब कुरान को इश्वी तब हदीस कोई शे तब अलक़वाइद अलफ़िक़हिया कोई शे तब इस्लामी उसूल कानून और जूरिस्प्रूडेंस कोई शे तब लीगल मेथड कोई शे तब कानून पर फ़लसफ़ी और हिकमत कानून कोई शे चलिए कानून हिकमत से और इधर माँ होता है आग दौर के उसीलू चलिए दौर की ख़ुसूसन तालीम याफ्ता तक का अल-क़ुरान के मुताबिक का कुछ के वाई किस्सो ला खबर दा से बोली ना खबर دا سوال دا نو دې تاسو لپاره باغ ته وسکم شي هغه ته فلسفي شي هغه په حکمت شي داږي انت مسلمان دې کنه ته نو دا باور کا هغه ته ته هو کوي صحیح بس هغه په وخت ده کو بیا خبر کوم نو کافر نه صحیح خو ځکه مسلم ته خدا هم نشي چې خدای حکم دی او خدای حکم نه ولې د پیغمبر اسلام او سلام حکم دی نو ولې باندې دې اخر کو استاد خدمت کی چې نبی اسلام او سلام سیرت دا عملاً د خبرولو لپاره دی عموماً د بیانولو لپاره دی چې هر وخت یې بیانوي چې خلکو ته وریاد شي او ازبر شي ورته مولانا صاحب باندې ذکر وکړو چې نه صرف دا چې د حضور علیه السلام اقوال او افعال صحابه محفوظ کړل یا تابعین محفوظ کړل تر اوسه محفوظ دي او تر ورځې قیامت به محفوظ وي بلکې د دې اسناد د دې رجال د دې روان ډاکټر سپرینګر ډېر ښه کتاب لیکلی دی هغوی د محمد رسول الله لویه معجزه دا ده چې د ده قول عمل صرف محفوظ نه دی 15 لکه روات دي صورت 15 لکه روات دي د هر راوي د هغه بایوګرافي دې امت محفوظ کړې ده دا ستا کمال نه دی نه د امت کمال دی دا د محمد رسول الله کمال دی صلی الله علیه وسلم د دې وجه ولې خاتم النبیین دی که دا شی محفوظ نه و بیا ما په اعتراض کوي چې خاتم النبیین نه دی خبر دې کړه خو خبره ده کوئی کافر نه دی زوزه تاسو وایي چې لوي چې خاتم النبیین نه دی ناظرین آپ کو تاسو خدمت کی جو سیرت دې مان تاسو سو وایي ها تاسو راوړئ باندې موږ دې صحیح یو مسله ده هغه مسله ده چې دا د ظهر او عصر جمع تاسو موږ په عمل کې ټول عادت راکړي یې چې تاسو سره د پریږي ایو وینم جمع بین الصلاتین کو بیا د ماقام ناس وکړ چې دې ځای مربوط ترجمه په سفر جمع بین الصلاتین یو ځای کې نن موږ بیان کوو دا کار چې کړل نه ماځګر ماقام یو ځای دا موږ شروع باندې اصل کو استاد خدمت کی او جدید فقہ پکار نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا سیرت دغه لپاره مناسب باندې یو آیت دی یو وفد د بنو تمیم راغی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته تاسو دا وایي چې خدای خوښ شي کنه او تاسو خاموش تاسو دا وایي چې الله خوښ شي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وفد راغی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ذکر وکړ چې او دا الله پیغام
अल्लाह ताला जब ये रोड़े जो मेरा आयत और तदबीक का आयत मौजूद है मक्के ना वैसे और तदबीक का जिन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी कथा सुवा के अल्लाह सरा मोहब्बत साथी दावाए जितना अल्लाह आशिको दा अल्लाह मुहिब मुतसव्विर फत्तबिऊनी ज़माए इत्तिबा हो गए उस इत्तिबा तो वही ये चीजें क्यों कदम अखली आगे कदम अखला चीजें क्यों कदम की दी आगे कदम किया ये नज़र का किकवा नज़र नकल कवा माँ बगैर तो ना कुरान की दो लफ्ज़ियों में इत्ताअत और इत्तिबा इत्ताअत मार तो बगैर का ट्रांसलेट में जाओ ओबीडियंस है हमें इत्तिबा ओबीडियंस है अगर चिकूल तर्जुमा ओबीडियंस भी करेंगे हमारे बेखुदा था इत्ताअत और नबी चिता ज़ियाद मुतवाली ने ज़हन दे फहमान नबी अल्लाह ताला इत्तिबा और ना इत्तिबा एमुलेशन दे मतलब आप अगर हर बार एमुलेशन बारे में बोलना खुशी एमुलेशन ताकि उस रही को कदम पाले कदम की खौफन तो मोहब्बत पास रास्ता यो खुदा जी नखरी की वसरा ड्रामा की वसरा ठीक है ड्रामा की वसरा अभी तक एमुलेशन नहीं हुई अभी तक इमिटेशन हुई सही और इमिटेशन तौहीद दबारा की एमुलेशन ताज़ीम दबारा की अल्लाह ताला रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तौबे जिन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी कथा सुवा के अल्लाह सरा मोहब्बत साथे ज़माए इत्तिबा हो गई ज़माना करो गए ज संग के नमा शान के नहीं संग पास मा शान पासे संग खुराक को संग सखा और ये माना दादा जे संग खुराक को कर मुंगे बब्बर जानिब बान इंतहा सब ये दी द हुकुर जे पिंसी उचती दी सही दे तो गुरु जे तो तायो डोकरने को तो खुराक तक नहीं डोकरे सही मां कोई मैदान मंदूबात मर्तबा की दी दीन औलाद वाजिबात मरहला था पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम द निजाम पे हवाला द वाजिबात खबर की जेता आज़ान द पैगंबर इत्तिबा और एमुलेशन के काम रहने के न मोहतरम अल्लाह फरमाए कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी ज़माए इत्तिबा हो गई युहिब्बुकुमुल्लाह तासुबत अल्लाह बख्शे अगर उधर जे खुदा बख्शे कम सड़े जे मेंबर से बख्शी नो ठेके दिया तो लेवल और हां सही है कम सड़े जे मेंबर से बख्शी वाई किस भाई ठेके दिया तो लेवल और गई ना कि यो खोल गई अब ऐसे तो रिपोर्ट तरह से अल्लाह ताला दे मोट निगरान ने कहा अल्लाह ने कदे कौम वाले को रहमी अल्लाह ने कदे कौम रहमी अल्लाह ने कदे खुदा मुक्त कर दिया हो जरूर बेला वस निश्चित किशो तरह कोई शेख अच्छे कम बनी देखा सही मुझे शेखान को पता लगे जिसको पूरे कम बनी पेशी जब मुंगा कम वाले देश का मुंगा बेड़ा नादिना कुरान करीम फरमाए इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह कथा मोहब्बत साथे अल्लाह सराता वाले जिदा अल्लाह शकाश माशे ज़माए इत्तिबा हो गई नो कलमा इत्तिबा हो गया नो तासुब खुदा बख्श और जिक्र खुदा बख्शी और बेहद बादशाह जो खुदा बख्शी हां बस अल्लाह का तसव्वुर पर शेर की मशहूर शेर तस्वीर तैयार जो खुदी को कर मिला इतना कि हर तकदीर से पहले खुदी को कर मिला इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत उमर तो जवाब मरन फिल यमन रजुलन युकाल लहू उवैस तो करम ये सड़े दे उवैस हुई बता उवैस करनी रज़ियल्लाहु ताला अन मुखदरमी दे मुखदरमी दे द मुखदरम का उसूल हदीस की निकली दी जिते को ग्रुप तो सहाबों के शामिल है का ग्रुप तो ताबईन के दे नमावे हर जद नफ्स वर्चू व फजीलत ताल्लुक दे खुदे द सहाबी ना रुतबा के कम दे ताबईन को रुतबा के बाला दे और जद रिवायात ताल्लुक दे बेहतर ताबईन को जुमरा के शामिल दे लकदी और मुशीर इब्न कअब अल-मुखदरम रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हुए चैन फिल यमन रजुलन युकाल लहू उवैस अब फरदेमी को से नास ने तमाम तैयार दी दा अरबी के किताबों में लिखी थी उनका को उर्दू की में खावा नमाज पढ़े होली रोज को मुझे तारीखान अरबी कोई गुना मेरा कुरान में पख्तो की कुछ मेरा कुरान में पख्तो को बस दा बस वही तशेब ज़दा वही तब तकड़ा इंशाअल्लाह यस रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम व तय्यबा मना इन फिल यमन रजुलन युकाल
مقام ومرتبه دی وکړه خلیفه ثانی مشیر د رسول پاک صغر د رسول پاک شیطان په لار راځي په کومه لار باندې عمر را رواني غیر مسلم ته اوس موږ له تعبیر راغی چې 1500 کاله کې مسلمانانو دویم عمر پیدا نه کړي دنیا کې به کفر موجود ده نه به کافران نظام هغه عمر جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویوا عمر کدا سره میلاو شو شناخت داله چې دې سر باندې د یو درهم یا د یو ورځې مقدار باندې سپینواله بس دې څه بس دې انګریزي ورته لیکوډه ما بیماری نه ورته نو یې شناخت دې تاسو شناخت کاږي شناخت یې علامت کې visible distinguished mark یا ظاهري شناختی علامت نو حضور صلی الله علیه وسلم ورته د نادرا کارت ورکوي دا کارت د نادرا کارت ورکوي دا وایي کامي کارت دی بس به پیژنې چې په دې سره باندې دیو ورغوي برابر بس سپینواله دی حضرت عمر ته عمر کوم ملاقات ورسره شو دعا ته ووار عمر ته دعا ته ووار انا نبی صلی الله علیه وسلم ته حضرت عمر ته نبی صلی الله علیه وسلم دعا ته ووار اور ته عمر څخه ملاو شو ورسره درې دې ته بغاړه نو دوی ته اوسداوي پیغمبر علیه السلام په ماته یو په خطر راغلا کړی دا هغه ستاسو امانت دی نبی علیه السلام خپل جوړه راکړی دا وایي چې کامي ته دا دې مقام دی دا جوړه ما دا وایي چې کامي ته ورکا رضی الله تعالی عنہ محترمونو هغه وایي چې کامي کله هغه دا داسې د قوانینو ورتیر شي صحیح قوانین ورته بیانې اپلای کیږي قوانین بیا لکه تصوف په شوبانو ته قانون او شریعت وای بیانې اپلای کیږي صحیح موجود ته موږ شریعت اپلای کړو نه کوو عزیزان حضرت اویس قرنی رضی الله تعالی عنہ دا خود جنگ په موقع باندې خبر شو چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارک شهیدان شوی وینو بیا کوم مسله نشته چې زما په کې ټول غاښونه دي او د نبی علیه السلام خپل مبارک یو غاښ نشته نو یو ګټه راوخته یو غاښ نو ماته نو بیا فکر مشي بیا دا کوم غاښ په دې سایډ لګېدل دي په مخ لګېدل دي ځان لا ماته نو بیا دا بل طرف کې مړه ګټه راوخته د دې سوړ غاښ ورته چې نو په دې کې وای په دې تاسو په لګا کړل صحیح په ورای سره الله نام کو استاد خدمت کی چې اتباع ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله تاسو بنا الله بخشي او چې کله الله بخشي او يغفر لكم ذنوبكم الله تعالی تاسو ګناهونه معافي الله تاسو ګناهونه معافي الله تعالی اصحاب بدر ته داوود ګناهونه معافي الله تعالی ورته وي چې اذهبوا او افعلوا ما تفعلون او افعلوا ما فعلتم فاني قد غفرت لكم اصحاب بدر ته الله تعالی وي تاسو دومره کمال کړی دین بعد تاسو جرم زمانه در کې جرم نه صحابه جرم نه کو والله تعالی ورته کې جرم مو کو زبانی باندې مؤاخذه نه کوم دا کمیونټي حاصله څه څه ایمونټي دا کمیونټي حاصله حاصل کو کړی صحیح بعد دې الله تعالی فرمائے اذهبوا وافعلوا ما تفعلون کوي سچ کوي او دا وایي حاتم ابن ابي بلتعه رضی الله تعالی عنہ بدر صحابي دی حضور علیہ السلام چې کله secretly پپټ یعنی موجودته دی دوی army secret صحیح د فوج راځانا انداز سره دا پلان جوړو چې مکه موضوع باندې حمله کوي خو صحابه سره په عام مجلس کې تذکره به کوله ډبل ډایرکشن چې شام ته راشو او هغه د دعوت عام نه یو څه معنا دا چې صحابه ځان کی په موقع ورته پته لګیږي چې کوم خاصه مکه ورته چې کوم خاصه حاتم بن ابي بلتعه رضی الله تعالی عنہ یا تاسو صحابه هغه یې راځي خبر حاتم رضی الله تعالی عنہ دغه قبیله او خاندان مکه معظمه کې نو قبایلی ژوند قبایلی کلچر کې دا د قبیلې سره راځي چې هغه د دین کې نو ګرځا خپل قبیله نه نه چا سپورټ واخلي د چا شلټر واخلي د چا تحفظ لاندې او پاتې کېږي دا زموږ یو ټاکي خلک قدر وکړي نه دراشي خو چې سره پناه واخلي نه د هیڅ بداري دا حفاظت کوي حضرت حاتم رضی الله تعالی عنہ یو حلف الاینس ویور کله د حکومت بسته کله د قبیلې بسته کله د افراد بسته نو یو الاینس وکړو
यो कबीले सर उस दिल खुजेरे बार एहसान अगर ये बेशर अदब नातर करो दबे कला आटे कुशी शायद जिंदगी पर क्यों जायशी जो खत्म होने को और ये वक्त सिलागिन सहाओ हुजूर अलैहिस्सलाम व सलाम द खानदान द बनु हाशिम खादिम और मक्का मुसलमान मुसलमान लोग मदीने मनव्वरे का आने वा दाए वरीद कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़र की सईदा रसूल की सईदा रसूल की नवराला वे चीज़ को गरीब मसला इमदाद पकार पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनु हाशिम राबुल कोयला जमूद खानदान नौकरो जमूद खिदमत करे ताफंदी पैसे उनके गई चक्कर काले कराने चार पैसे न हो काले कराना तब काम कर तेरे पैसे मोटे के वाले वर्ग चिदार वाले ना हाथे में बताओ रे कोच वो दे तजमाय खत दा पैसे वाला खुदा खत बफलानी दवर की हुकुम दा पट खत दे दासे जाए संभाल के जो पता हो गया नागे कितन नागे द कंसो पर युवल के खत आओ और रवाना देखो जिब्रील अमीन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरावे वेदा से दस्ता सीक्र सी लीक आउट की दादी की दा गुलामी राज खतरा हज़रत यारी हज़रत मिक़दार हज़रत ज़ुबैर और कई रिवायत हज़रत बिलाल हम दाई वो से रवाना चिता सो वज़ीरा फलाने खजा हज़रत अली जे के बेटे के साथ आगे जोड़े पे जो हुजूर खानदान खाते हो नबी आका पर रसूल खान के आराम करी आगे ना खत वाला दाखिल मक्का तो मरस हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला होती चिकरा वसे डिमांड जो का इनकार हो गया खत निसला हज़रत अली रज़ी अल्लाह के सख्त खबर और टोकरा बेइज्जती करेगा पानी की सख्त को कपड़े बदलने को रटूर पानी सख्त करे को लतो की अन्य किरदास और मुजरदन की जामे बदला बस तकावर का ना हो गया सही मारे मुश्किल का तो भी हम तो पर्दादार से तब पकियो खुदा रहम की जात प्राण मल की में मैं दर्द के रिजल्ट दावे कोई तसर के दिन बलो बस तर मत सब्र का सब्र आ बस नाजीजान आज में कोस्ता दा खत राव नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खत बुला من حاطب بن ابي بلتعه الى فلان وفلان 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 هذا حاطب الناس پیغمبر اسلام مسکے شورا هذا حاطب کو بھی کہ خط سنا والے تو سڑک کو کیا پیج پیڑ پیج نہیں یہ فاو پیج نہیں هذا حاطب چلا سے حضور ناس کا خط ہوتا ہے تو ما خط چلا لو ہوتا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور مسکے شور ورتے ما حاضر ہے حاطب داس شے داسنی حضرت حاطب رضی اللہ تعالی عنہ ورتے ہوئے چودا اللہ پیغمبرہ فواللہ مانا فقتو ولا قدرتو زمارے اللہ بانے قسمی لکھو منافق یماؤن مرتدب منافق یم لکاری ہم منافق پورے شیئے گیا خصوصا منافق یم او مرتد یم کوئی زمان دی سر حیف ہو او سو قبلہ جو گیتا تو دی ما بانی احسان ہو ما بھی دا احسان بدلو کجون رو خلاص کا دی مثلا احسان جو کری دی دا احسان بدلو کجون رو خلاص کم حضرت عمر رضی اللہ عنہ جاندار سڑے اگر تو دین راوشتا اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام تے دانی دے ادر کا عنق حاضر منافق ویٹی کی یاترا کے شدی منافق نصر جدا تو حضور مراد نبی علیہ الصلوۃ والسلام بس یو سادہ جملہ ورتا ویلا او ما شهید بدر دے بدر کے مسرو او ما شهید بدر دے بدر کے مسرو ندی تو تذکیر یہ طریق آل ہز مائنڈ اینڈ برین حضور علیہ الصلوۃ والسلام کلک کدا دماغ چہ اہل بدر متعلق اللہ سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرمائی دی بات بس اللہ نے جڑے دم چہ اللہ ماتا جذبات یہ کوئی نہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام گانے میں ڈاکٹر پورے والے دے جذر دسا کٹ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے امت شہید بدر دے بدر کینو حضرت عمر کا خبر رہا یاد شوا چاہے بدر کا اللہ تعالی نے زئی کتاب دے نباس سے جرم کوئی تاسو نہیں مانے گرے نو بات دی آج میں کو تاس خدمت کی جو یغفر لکم ذنوبکم کدا شکر پیغمبر اتباع قرآن اللہ محبوبان بشی او جدا اللہ محبوب جنا اللہ بتا دستا گناہنا معاف کی اللہ تعالی دستا ذنوب بخی مفدہ وکر کی دا صرف سیرت جلسہ بانے نے کی دا سیرت بلول بانے کی سمجھ کی دا سیرت بلول بانے ونبی علیہ السلام فرمائے کہ ما عملتکم بی فاتو منہم استطاعتم وما نهيتكم عنه فانتهوا ويلكم شيء ما تاسو حکم کړی چې څومره د وسنه هغه باندې عمل کوه او چې کوم شی نه منع کړی نه هغه دا دوپور نشته یا دا کړی نشته هغه دا کنسیشن نشته چې څومره منع کېدې شي د دوره منع شه که حضور صلی الله علیه وسلم
इमाम दा जुमला दा से वे जामे को करेंगे कदा जुमले दा से या सुभान अल्लाह हम मामा को हर वे नारवा सिदा मान है तुम अनहु फंतहु मस्ततातुम जे सोरो वो सिदो दे बस मना शुक्र और मंडा पे लगे मन ना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मने बाप की 100% abstain from और अवामिर बाप की जे सूरत को वस पूरे में तो रखवा बाहर देख आज मेरे को उस्ताद सल्लल्लाहु की सीरत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दा सीरत दा जाने उस सीरत दे वले दे ज़करा पैगंबर खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा पैगंबर आलमी दे ग्लोबल दे यूनिवर्सल दे एवरलास्टिंग दे परपेचुअल दे दायमी दे बात तो पैगंबर बात तो पैगंबर गजोसा बात तो पैगंबर नरा दोस्त मां बरको तो मैं कहता हूं कि अव्वल वाला सही ये अव्वल और ये अव्वलीन से आखिरीन जब सय्यदुल अव्वलीन वल आखिरीन जब करूंगा तो ब्राह्मण डबू सही शाबाने शेख या दे दस को डापा होगा नमाय मिसाल मौते पहले को पूरे टोल अंबिया और रसूल अल्लाह ताला वक्ती रहे गए टोल पैगंबरान और रसूल अल्लाह ताला आला काई रहे गए टोल अंबिया और रसूल अल्लाह ताला कौमी रहे गए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वक्ती रहे गए थे ने आला काई रहे गए थे ने कौमी रहे गए थे दे दायमी पे लोग कौमी रहे गए जिदे पैगंबर ने वक्त पर हम तो पूरी दुनिया दा उसूल दे पैगंबर ने जो पूरी दुनिया दा पारा क़यामत कोई बदे पैगंबर भी जो पूरी दुनिया दा पारा तो मोहतरम बोलो आप मेरे को उस्ताद मां बरकर तो हुए मैंने दे अव्वलीन और आखिरीन से करे मैं मिसाल तो ये तने नमाय मिसाल वर्ग मालूम है नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम और अंबिया और सरा दा ताल्लुक द कोई खातिर दा मैदान से के मसदर और सीया को ताल्लुक की सही नमाय कलाम मौजूद हर खबर को ले करे खाल इंतजार करो खरीदा सी गवे थे अगर आया की भी आऊ ले ग्राम छोड़े भी आया बस खबर शुरू को बताए को खाल को कर ले बने के टेक कर बोला खबर खोले तो खबर खोले माजी में इस्तेमाल होता मुजारी में इस्तेमाल होता जहाद में इस्तेमाल होता की दिलन नासिबेन को नफी में बोला नहीं में बोला आले में इस्तेमाल होता ज़रूफ में इस्तेमाल होता आखिरी सही मतलब माहिरान का कासिद और ये दिन ये काम और मुश्तरक शेर और इस्तेमाल के मसदर हुए सही होता अगर ये मसदर हुए अगर इंडेफिनिट या इंफिनिटिव वर्ब यानी आगे ये ज़माने से ताल्लुक रिश्ता उस कलाम मौजूद माजी मुजारे पूरा से मौजूद मसदर जाने का उसका और उससे तस्करा के नुवाई बच मसदर मा खस्ते दा माजी और मुजारे जाने का बस जगह तसव्वुर दा मुकद्दम दा आगे मौजूद बाटे है मुकद्दम दा आगे मौजूद और दा आगे तसव्वुर अल्लाह अलबत्ता वजूद के मुताखर आ गए नबी नबी अलैहि वसल्लम अव्वलीन दे कल इल्लत अलगैब ऐसे कल तासिम को है इल्लत अलगैब दे कल इल्लत अलगैब तशबीह करे वो खाम खावा दे कल इल्लत अलगैब दा आलम दा पारा च अल्लाह ताला दा दुनिया दा पैगंबरान रा लेगल फिल हकीकत हिकमत दाओ च आखिर की खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया को देगा सही नदा स्टेज बराबर हो दा पारा स्टेज बराबर लगस्तान जलसल न मकामी मौलवी साहिबान बयान की 10 मिनट या 15 मिनट या हर सूरज में टाइम पता ताजा डिपेंड सही न खबर बारे में दी गई और हर जो खबर को आवे और सर तस्वीर के मेहमान को तस्वीर आवे बयान के तवज्जो सर की दा कुल पैगंबरान दा लोकल और मकामी मुकर्रिरीन देखो खबर पला रहा के सब को बयान को टोल और कौम तवे के बाद के मेहमान खुसूसी रहमान मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तासदा वाला कि मेहमान खुसूसी का बयान पे जैसा था सही है जगह जगह मेहमान खुसूसी तौहीद के लाने पर ज्यादा तो फिर मौका कर सियासत की राशि है जी सदर मामला का वकील से भी इजाजत पर की तो उसका खबर होगा फिर वकील से जरूरत हो स्कैन दोबारा तो भी आज में को उस्ताद खिदमत के प्रोटोकॉल पामाल को खुदान बशकोर मकसद है दोबारा तो भी आज में को उस्ताद खिदमत के कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कायनात पर पशाम दे इल्लत गाई कायनात पर पशाम दे इल्लत गाई जिदा दुनिया से अल्लाह जोड़कर है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देव जो कुछ देर आवे बस दा नबूवत दा मैदान दा अल्लाह ताला बन को बस तक और लास्टिंग पैगंबर देख के आमद हुए दा खातमुन नबिय्यीन दा खातमुर रसूल नाज़िलान
ستاسو وړاندې ما د سورې الاحزاب څخه آیتونه ویلي دي. امام کرخي او امام بزدوي دا زموږ د اصول قانون دوه ماهران دي، لوی وکیلان، غټ اټرني دي، بیرسټران، ججان دي، لوی اهلیت لري. ځکه زموږ د اصولو منبع یا امام کرخي دی یا امام بزدوي دی، فخر الاسلام بزدوي. صحیح. د قاضي یوسف کتاب په اصول قانون کې د ټول نه مقدم کتاب دی، خو پیدا کېږي نه. لهذا اوس موږ دپاره د ټول نه مقدم کتاب اصول البزدوي دی. څه شی دی؟ اصول البزدوي دی. ناظرانو امام بزدوي امام کرخي د هغوی په دې کې خلاف دی چې قوانین او احکام دا خاص دي پیغمبر پورې، بیا څه پکې عام شوي دي؟ که قوانین او احکام دا عام دي خلکو دپاره او څه خاص شوي دي پیغمبر پورې صلی الله علیه وسلم، نو دا د هغوی علمي تحقیقي خبره ده چې چونکې ډایرکټ مخاطب د الله رسول پاک صلی الله علیه وسلم، نو قوانین ټول د پیغمبر دپاره خاص وو. د څه قوانین یې هغه ته دا اوس عام که هر سړي ته اپلیکیبل دي، او چې کوم نه دي عام کړي نو خاص پاتې دي. ما وایي ما د اختلاف بعینه دغسې لکه د قصر لمونځ چې د لمونځ 4 رکعاته او 2 رکعاته لکه دا 2 رکعاته رکوع کې سره وشي. صحیح. یعنې دا لمونځ د مازدیګر ماسپښین دا 4 رکعاته نو سفر کې 2 رکعاته شي، اگر دا اصلا 2 رکعاته نو په کور کې 4 رکعاته شي. صحیح. او عائشہ فرمایي رضی الله تعالی عنها چې دا 2 رکعاته اصلا دا لمونځ 2 رکعاته په اسناد المغرب چې هغه 3 رکعاته اوس هم 3 رکعاته دی، سفر کې هم 3 دی، حضر کې هم 3 دی. صحیح. د سهار خو 2 رکعاته، خو د ماسپښین مازدیګر او د ماسخوتن لمونځ حضرت عائشہ فرمایي رضی الله تعالی عنها ابتداء دا 2 رکعاته وو، بیا د الله حکم راغی چې کله په کور کې نو بیا په 4 کې، او که سفر کې د دې وجې امام رحمة الله علیه فرمایي چې دا رخصت اسقاط تعبیر چې زه کوم چې صرف د وجود د تصور دپاره کوم چې دا شی واجب دی، ورنه اصلا خو مونځ فرض هي 2 رکعاته دی. صحیح. او د جمهور مسلک د ادب بیران د قاري صاحب ته یاد کړه. صحیح. دا وحي ماته اوس د امریکا کې کېږي، نو چې دا وحي ماته وشي نو زه بیا زر ولیکم، بیا کتاب ولیکم، نو بیا دله ورکړم دا کتاب لیکم، که چا ته مې څه فایده واخیستله انشاءالله. والله داسې ژوندي کې نه څه فایده ترجمه یې مونږ ته وسوه. بعد دې عام خلکو ته تاسو خدمت کوي چې نبي علیه السلام کله مکې معظمې کې پیدا شو او الله تعالی 40 کاله عمر کې نبوت ورته ورکړ. د مکې والو دین دا د رسومو، د عاداتو، د عرف او د رواج یو مجموعه وه، حتی چې رواج او رسم دا د ابراهیمي تصور په احکام باندې هم غالب راغلی و. حج به دوی کو خو په احرام کې نه بربنډ دی کو، تلبیه به یې ویله او متضمن توحید ته نه و، مشتمل او شرک باندې، مشتمل او شرک باندې رمل یې نه کو، سیټیان یې غرغولې او تاړې غرغول، سیټیان یې غرغول او تاړې غرغول، سا یې کوله صفا مروه میاشت کې، او الله ته یې نه کوله اصاف او نایله ته یې کوله او دعوې دا وه چې دا د ابراهیم علیه السلام دین دی، د ابراهیم علیه السلام طریقه دا ده. یو چې الله تعالی فرمایي ولکن کان حنیفا مسلما، د ابراهیم شرک سره څه تعلق، د ابراهیم علیه السلام دین او الله سره څه تعلق، او خالص مخلص مسلمان، حنیف خالص مخلص مسلمان، خالص مخلص مسلمان دی ته وایي چې د خدای دین واقعي عمل دپاره ایز موږ په امریکا کې کله څوک ګاډی خرڅوي چا باندې ګاډی موټر سوچا باندې موټر کې په شي کې نه څه ډیفیکټ پکې وي خامخا، نو که اوس ډیفیکټ پکې وي او هغه ورته ظاهر نه کړ نو هغې درته واپس کوي، او که دې ظاهر نه کړ نو دا هلته جرم دی. دا قوانین ټول شریعت کې خو عملي کوي هغوی. صحیح. نو چې ته کله موټر خرڅوې او کاغذ لیکې نو هلته کوټ ان کوټ انورټډ کاماس بګین او انورټډ کاماس کلوز کې دننه آن ایز بیسس، یعنی دا موټر د باندې خرڅوم لکه څنګه چې دی په کوم حالت کې دی. صحیح. نو بس دا ایز د پیغمبرانو د الله دین واسطه ایز ډیفیکټ پکې نه و، نقصان پکې نه و، کوتاهي پکې نه وه، چې څنګه مکمل وو داسې مکمل واغسته مکمل باندې عمل وکړو. د دې په نسبت باندې پیک اینډ چوز نه وکړو، د دې په نسبت باندې مونږ میټا هف اور کڑوا تو مونږ چې دې کې کوم د فائدې خبرې د فائدې خبره تاسو ته کوم ما درته وایي
سوالي کوي جمعیت العلماء کې وسوالي جمعیت العلماء کې چې نو بیا خالص الله لپاره یې چې جمعیت العلماء موټو دا چې جمعیت کی دعوت جمعیت کا پیغام خدا کی زمین پر خدا کا نظام ته خپل سره ونډه واړه او دا ونډه کوم ځای ته ورسوه د مولانا فضل علي صاحب کور ته دا ونډه کوم ځای ته ورسوه د مولانا فضل الرحمن صاحب کور ته بیا دوی پوه شو د الله عدالت پوه شو مونږ خو ورته وایو چې مونږ خو چې دې سره زده کوو چې دوی موټو دا چې جمعیت کی دعوت جمعیت کا پیغام خدا کی زمین پر خدا کا نظام زما تعلق پر سره دې لپاره چې د عمر ترانسفارمر لګي دا ثانوي امور دي دا سپلیمنټریز دي صحیح دا دې لپاره چې ما ته بناله پخوي تاسو ته یاد دي ټانګوي چې غالبا 2 کال وړاندې چا د پوسو په اجازه سویګي اشاره راستي نو زما په خاطر دا چې ورګي سره پکې سه پرشتینو اختلاف او پیدا او چې دا او فلانکی راوته دې فلوي دا سویګي اشاره راستي دا حکومت راستي سویګي څو راوي حکومت یې په دې څو راوي وای او روډ څو راوي او ناله څو په د زور سره نو ما وی په وخت نه راوستل دغه ناروغه باغی ورته سزا به دی تر اوسه دا ولې دا تر اوسه دا ورولې کوفنو تر اوسه دا خپل د بيجولې پرووایډ دا په تاسو دې دا اوسه سیستم دا جوړ دی چې خلک کوی حکومت کوی لګي کو په دې مو څه وکړو صحیح زبردست درځي ما هم مانځي چې فرض وکړو د راغله د ماته فرض جوړ شو ما نو دا سنت پکړي نو ما وړي بیا یو بل واجب چې مرتبه سنت مقدم نو ما هغه زمونږ پورته چې راځي راځي او ګول نه ټول دې بارانونو کې خاور ناسته وه نو سوړه وږې شوې وه نو ده وایي که دغه اوس ډک نه کړو نو خو دا پیچن به مات شي بل باران سره او چې دا پیچن مات شي ورپسې به دا پول مات شي او که دا پول مات شي 10 کاله بیا څوک نه جوړوي نو کله بیا بابر دا باران هلته هم پول سره دغه لوبه شوي وه استاده جوړ دی د خدای بندګان په لار روان وي بېلچایم ورسره وي صحیح 2 خلک په لارو او دا نظر کوله چې دا رسول ده نو کله کې دا وګړه باران لړې دا پیشن بمات شي ځکه دې پیشن کې ای وو سیمټ مټني هغه یې ګټي ول پاس ورې او هغه هیڅ سپورټ نه کول نو چې پیشن لاړ کول کې پاتې کی او بیا سیلا باندې درځو دیګو ورکی نو سره ته هغه راځي الباس د سیمټ سره لګیدلې اته هغه نو خلک بیا لپړي دوه پخړې بیا بشل کار په تیریږي چې بیا دا هغه چې ځای ورکو نو کله راوړل نو څه خو به ځایو ازما مشر دی راځه ناغه وی دا ډاکټر ما ښا نا خو نو ورسو ناغه یې کانی راوړل او ما په لاس باندې خاور راکړم سره کې راځو هغه کانی پکې شو کاکول خاور په پاسه اچو هغه یو څه لیدل نشته ما تاسو سره وسه په ځای راوړې شته کې نشته وینې چې موږ سره ونشته ما تاسو سبق راوړې تاسو په پټی کې څه کوئ او ما تاسو مسلم راغلی وینې ته ټلیفون کې کوم ما دا څه وینم نو بس بیا خاموش ځکه دا یو سړي زمير شته او زمير ورته چې دا ځمداري په زما چې دا یو د څه د چې حرام راځته وي کاني مې ټولې کټولې وي دا قومي سرمایه دا وسایل شي عزیزانو څو پر چې دا احساس قوم کې راغلی قسم دې کې یا دا قوم واچي یا دا ملک واچي صحیح او دا په جمعیت العلماء حکومت راشي چې دا ابوبکر حکومت راوړي بیا د ملک وایي چې د عمر حکومت راولي الته احساس قوم کې پیدا و ابوبکر کامیاب وشکا چې صحابه دا په سپورټ ولاړ عمر کامیاب وشکا صحابه دا په سپورټ ولاړ عثمان علي کامیاب وشکا چې صحابه دا په سپورټ او تعاون او تایید نو باندې هغه په تاسو خدمت چې نبی عليه الصلاه والسلام قرار راغی دا مکه وانه دي دا د رسم او د رواج دي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام رواجونه کلاسیفای درې قسمه کړ یو هغه رواجونه چې ټول یې بلدو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د شرک د بوتانو بندګي دا په لومړنۍ ورځ باندې تاسو زر ورو ما تم سلام تسرب بلا ونقصوا في قول الا الله لست بواسطه محترم ورو د هغه رواجونه چې هغه مکمل طور خو پیغمبر اسلام از چې څنګه وو داسې وساتل او دریم هغه رواجونه چې جزوي طور خرو او جزوي طور خراب وو پیغمبر اسلام د هغې اصلاح وکړه اخرابوالی ولا ختم کړه یو په دې رواجونو کې وو د متبنا تصور چې څوک په زوی ونیسي نو د مشرکین مکه
दावो या अकीदा दावा कि दा सड़े पशान दा हकीकी दुई दे शान हकीकी दुई दे अल्लाह ताला फरमाए कि दा से न दा पशान दा हकीकी दुई ने दे दा से और तशरीफी निस्बत दा से बस दा से बकी में करना तबा